अस्सलाम वालेकुम زمونږ نننی ټاپک دی مایټوکانډریا. موږ مایټوکانډریا پیژنو چې مایټوکانډریا څه ته وایي، د مایټوکانډریا سټرکچر څنګه دی او د مایټوکانډریا کار څه دی. مایټوکانډریا دا ډبل ممبرین بانډډ ارګانیل دی. دې کې دوه ممبرین موجود دي، اوټر ممبرین او انر ممبرین، او دا موږ سره موجود وي فاوند ان د سایټوپلازم اف یوکریاټک سیل. کوم چې یوکریاټک سیلز وي، په کوم کې چې ټرو نیوکلیس موجود وي، نو پای کې مایټوکانډریا هم موجود وي. فرست ټایم د ټول لومبه دا چا ابزرو کړی و، نو فرست ابزرو بای کولیکر په 1850 کې کولیکر فرست ټایم مایټوکانډریا ابزرو کړی و. او د مایټوکانډریا د کوم ټرم چې دی دا د ټول لومبه چې استعمال کړی و، دا موږ سره کارل بینډا په 1898 کې د مایټوکانډریا د ټرمز استعمال کړي وو. د مایټوکانډریا ته مونږه پاور هاوس اف د سیل وایو. پاور هاوس اف د سیل ورته ځکه وایو چې سیل لپاره انرژي پروډیوس کول دا مایټوکانډریا کار دی ان د فارم اف اي ټي پی. مایټوکانډریا موږ سره ابسنټ وي په پروکریاټک سیلز کې، یو پروکریاټک سیلز کې ابسنټ وي، او کوم چې میچور ار بي سي وي ریډ بلډ سیل پای کې هم ابسنټ وي د میملزو. د مایټوکانډریا ته مونږه سیلف ریپلیکیټینګ ارګانیل وایو، ځکه چې په دې کې رایبوسومز موجود دي او ډي ان اے پکې موجود ده، نو په دې وجه باندې دا سینتھسایز دیر اون پروټین په خپل پروټین جوړي، نو په دې وجه د مایټوکانډریا ته مونږه سیلف ریپلیکیټینګ ارګانیل هم وایو. کچې مونږ د مایټوکانډریا د نمبرز خبره وکړو، د مایټوکانډریا نمبر مونږ سره ډیپینډ کی آن د ټایپ اینڈ فنکشنل سټیټ اف د سیلو. مطلب د سیل په ټایپ باندې ډیپینډ کی، د سیل چې کوم فنکشنل سټیټ وي، مثال په تور باندې یو سیل له هغه زیات کار کوي نو په کې زیات مایټوکانډریا موجود وي، که مثال په تور باندې یو سیل کم کار کوي د ریکوایرمنټ په بیس باندې نمبر زدي موجود وي. کچې موږ مایټوکانډریا وګورو، مایټوکانډریا مختلف شیپس کې ایگزیسټنس کولی شي، راټس شیپ کې هم موجود وي، سپیریکل کې هم موجود وي، او دغه سي تھریډ لایک شیپ کې چې کوم اپیرنس وي هغه کې هم د خپل ایگزیسټنس کولی شي. مایټوکانډریا سایز 0.5 مایکرومیټر نه والا 2 مایکرومیټر پورې د دې موږ سره ډایمیټر دی، مطلب دا چې کوم دی دې ته موږ ډایمیټر وایو، دا غټوالی. نو دا موږ سره دی 0.5 نه والا 2 مایکرومیټر پورې د دې موږ سره ډایمیټر دی، او 0.1 نه والا 10 مایکرومیټر پورې د دې لینث لکه دا اوږدوالی چې دی دا موږ سره د 0.1 نه والا 10 مایکرومیټر پورې دا په لینث کې د مایټوکانډریا. کوم چې د کیمیکل کمپوزیشن خبره وکړو چې مایټوکانډریا کې دننه څه شی موجود دی، دا رسنه جوړه ده، نو په دې کې موږ سره پروټینز او لیپټ په زیات مقدار کې موجود وي. پروټین او لیپټ پکې زیات موجود وي، او په سمال اماونټ کې موږ سره ډي ان اے، آر ان اے، انزایمز او منرلز په دې کې هم موجود وي. دا څونه راځي شوی دي او مایټوکانډریا جوړه کړې ده. سټرکچر اف مایټوکانډریا. مایټوکانډریا کې 15 مین پارټس موجود وي. یو ته موږ وایو اوټر ممبرین، انر ممبرین، انټر ممبرین سپیس، کرسټي او میټرکس. دا 15 پارټ په مایټوکانډریا کې موجود وي. د اوټر ممبرین موږ سره سموث ممبرین دی. دا چې کوم ممبرین د غیر چاپیره د مایټوکانډریا نه موجود دی دا موږ سره اوټر ممبرین دی. کوم ممبرین دی؟ دا موږ سره اوټر ممبرین دی، او دا موږ سره سموث دی، دا هموار دی. دغسې انکلوز د انټایر ارګانیل، دا څومره چې د مایټوکانډریا کوم ارګانیل دی دا د ټول نه غیر چاپیره موجود دی، د ټول نه غیر چاپیره موجود دی. او په دې اوټر ممبرین کې موږ سره لارج نمبر اف انټیګرل پروټین موجود وي. دا چې کوم ممبرین دی اوټرو په دې کې دننه انټیګرل پروټین موجود وي، او هغه انټیګرل پروټین ته موږ وایو پروین. د دې پروین د موجودګۍ په وجه باندې دا ممبرین چې دی دا موږ سره پرمیبل دی، په دې کې مالیکول دننه راتلی شي سمال سایز والا. دغسې په دې کې انر ممبرین هم موجود دی، او دا انر ممبرین موږ سره رف ممبرین دی. دا چې کوم ممبرین موجود دی دا موږ سره انر ممبرین دی. کوم ممبرین دی؟ انر ممبرین دی. هولډ اټ انورډ ټو فارم کرسټي. دا انر ممبرینو
موږ سره دنه طرف ته بند شوی دی نو دې موږ سره داسې سټرکچر جوړ کړي دا چې کوم سټرکچرز دي نو دې ته موږ وایو کرسټي. څه ورته وایو؟ کرسټي. دا موږ سره انر ممبرین جوړ کړي دي او په دې انر ممبرین چې کوم دی ریچ ان پروټین اینڈ انزایم، په دې کې پروټین او انزایمز موجود وي په زیات مقدار کې. دغسې په دې کې انټر ممبرین سپیس هم موجود دی. انټر ممبرین سپیس کوم ځای کې موجود وي؟ دا موږ سره هغه سپیس دی بټوین اوټر ممبرین اینڈ انر ممبرین. دا موږ سره اوټر ممبرین دی او دا موږ سره انر ممبرین دی. نو ګوره دا چې کوم سپیس دی دا ځای نه دا چې کوم سپیس دی د اوټر ممبرین او د انر ممبرین په منځ کې چې دا کوم سپیس دی دې ته موږ وایو انټر ممبرین سپیس. څه ورته وایو؟ انټر ممبرین سپیس. Concentration of small molecule ions in sugar is same as in the cytosol. چونکه دا outer membrane موږ سره permeable دی نو په دې وجه باندې چې کوم small molecule وي لکه مطلب ion شو sugar شو دا دنه طرف ته راځي چې دنه راځي نو په دې انټر ممبرین سپیس کې او په cytosol کې د دواړو د concentration چې small کوم molecule دی دا موږ سره برابر وي. بل پارت وکي Cristae. دا Cristae موږ سره د انر ممبرین نه جوړ شوي دي formed by the inward folding of inner membrane. دا انر ممبرین چې کوم دنه طرف ته بند شوي دي د دې ته موږ وایو Cristae. دا Cristae موږ سره increase the surface area of inner membrane. دا موږ سره د انر ممبرین دا surface area موږ سره سیوا کوي او په دغه کې Cristae کې small knob like structures موجود دي او هغه structure ته موږ وایو elementary particle چې هغه موږ سره F1 F0 او F1 پارټیکل دی. د دې نه علاوه په دې کې موږ سره مایټوکانډریال میټرکس موجود دی دا موږ سره انساید د انر ممبرین موجود وي. دا اوس وګورئ دا انر ممبرین دی د دې میس کې چې دا کم ځایان موجود دي دا کم سپیس موجود دی د دې ته موږ وایو مایټوکانډریال میټرکس. او په دې مایټوکانډریال میټرکس کې موږ سره ډي ان اے موجود وي هغې ته موږ وایو مایټوکانډریال ډي ان اے. دغسې په دې کې رایبوسومز موجود وي، پروټین موجود وي، انزایمز موجود وي، آینز موجود وي او کو انزایمز پکې هم موجود وي. دا موږ سره دی سټرکچر اف مایټوکانډریا. اوس فنکشن اف مایټوکانډریا چې مایټوکانډریا کار څه دی؟ مایټوکانډریا store and release energy in the form of ATP. مایټوکانډریا موږ سره موږ مخکې وایو چې دې ته پاور هاوس اف د سیل وایو ځکه چې انرژي پروډیوس کوي. کله چې د کاربوهایډریټس او پروټین او د لیپټس اکسیډیشن وشي نو په دغه ټایم کې انرژي پروډیوس شي او دغه انرژي موږ سره د مایټوکانډریا مختلف چې کوم میټابولیک اکټیویټیز وي هغې کې استعمالوي نو ځکه د مایټوکانډریا ته موږ پاور هاوس اف د سیل هم وایو. نو مین کار د مایټوکانډریا دی چې دا موږ سره انرژي پروډیوس کوي store and release energy in the form of ATP. help in formation of heme and hemoglobin کې چې کوم موږ سره هیم ګروپ دی د دې فارمیشن کول په دې کې هم موږ سره مایټوکانډریا مدد ورکوي. help in formation of یاک د یاک فارمیشن چې کله کېږي په دې کې هم موږ سره دا مدد ورکوي کله چې اوجینیسیس کېږي. help in formation of some parts of hormones. د هارمون صفات پای کې چې کله دغه فارمیشن کیږي هغه جوړیږي نو په دې کې دا مدد ورکوي لکه مثال په تور باندې کوم چې موږ سره ټیسټوسټیرون هارمون دی یا ایسټروجن هارمون دی. سینتھیسس دیئر اون پروټین موږ مخکې وایو چې په دې کې ډي ان اے موجود دی په دې کې موږ سره رایبوسومز موجود دي ځکه په دې وجه دا خپل پروټین په خپله تیارولی شي دې ته موږ سیلف ریپلیکیټنګ ارګنیل وایي. ریګولیټ کیلشیم لیول بیلنس ان د سیل د کیلشیم چې کوم دا لیول دی دا بیلنس ساتل دا موږ سره د مایټوکانډریا کار دی مطلب مایټوکانډریا پکې خپل رول پلی کوي. دا و زموږ نننی کلاس مایټوکانډریا باندې د مایټوکانډریا سټرکچر او د مایټوکانډریا فنکشن موږ ټول ووایو. اوس هم که څوک نه پوهیږي نو تاسو کوېسچن کولی شئ.